دا چې کوم د اوبو حالت دی دا که اوس موږ تاسو ته یو کور معاینه ښیو تاسو به وینئ په کور کې چې اوبو کوم حالت دي تاسو خپله په خپل وړاندې ووینئ دا د شین باچا دا کور دی تاسو د اوبو منظورونه چې کوم دي تاسو به خپله ووینئ دا تاسو له موږ ښیو د کور منظرونه وګورئ تاسو دا د کټونو ورکره ګرځي یا الله خیر تاسو د اوبو حالت ته وګورئ دا څه ورکره ګرځي اخو اوبه نور هم سوا شي دا وګورلو پکې دا دی خو اخو بره چې کوم پمپ یې بره ښې جوړلی دی هغه کم کټ دی هغه پمپ یې اوچت کړی دی دا د اوبو حالت ته تاسو وګورئ ټوله څه دا کم کټونه دي ورکره ده ته تاسو لیدی شئ نه دا پکې نه راولي دا سوال وګورئ خو دا د اوبو حالت دی چونکې دې کې خو تلل ګران دي کټونه وکړه هغې لامبو کي وګوره ښه جوخ شوخ پکې ولا وګوره وښیه ولا صحیح منظرونه چې کوم دي دا کوم تنور دی تاسو ولا وګورئ تنور پکې څه پته نه لګي اخوا کوټو تللی دي اوبه راځه راځه کلک ونیو موبایل دواړو لاسو نه دونه غټې نه دي خو دا ته به خیر شي دا زموږ دي چې کوم د کور حالت تاسو وګورئ او د سیاسي رودي دي خو دې پوښتنې له به څوک نه راغلی دي هر څه کټونه بیډونه بره راغلی خېجولي دي پکار چې دې سره حکومت هم مرسته وکړي او دې اوبو کوم بندیز چې کوم دی چې هغه وله وشي او دې خوا د اوبو حالت دا تاسو وګورئ دا کټونه دي بره خېجولي دي چې کې اوبه رانه یونسي دا پکې د ماشومانو پیزار تاسو لیدی شئ ګرځي پکې د بیټونه دي دا پکې وګورئ خوا زنانو پیزار دی پکې او دا کټونه وغیره پکې تاسو لیدی شئ دا د ماشومانو په خپله په اوږه یې کړي دي او ګرځي د اوبو د حالت نه لکه دې په دې وجه دوبیانو کړي لا د دې اوبو د لاسه ډېر سخت تکلیف دی پای کې هېڅ بس ورکه پرېږده مانه پای کې د دوبیانو کړي د عوام ته ډېر سخت تکلیف دی دا را پکې بله ښه دی دا تاسو وګورئ خو د بله کمرې منظر تاسو له زه وښیم ښه دې پکې نه ول دا تاسو له زه ورکولو کوم ورم په ګرانه کولاویږي دا وګورئ هر یو څیز یې بره خېجولی سایکل ته وګورئ مکمل لون خوش دی او کور کم سامان دا خو وګوره دا کټ منظر دی دا کټ چې کوم منظر دی تاسو وګوره دا پکار ده چې دې سره حکومت ښه زبردسته مرسته وکړي دا وګورئ هغه کټوري مټوري چې کوم دي اوبو کې ښه ښکلې لامبو وي دا وګورئ دا کټ جرابو له وګورئ دې کټ قازستان بدل لوړه مخیر دی دې پکې ما ولا کړې خو ښه او کنه دې ما زه به سم خو تا نه راولو پکې ښه سامان بدو زه کنال تا نه لاره دا تاسو خو ګرځاو دې کیمرا کې نه راولو خو دا انټرویو ته نه خلو دا اوبو څه صورت حال لسدي اوبو کار ګرځي او بڑی بڑی سړی سړی تاسو کم هو تختې دی ټول مال مونږ خپل ګاونډیانو کړه تلیو ها سروي مونږ مالته وو یوړو ګاونډیانو کړه صحیح او حکومت سره مرسته کړې دې سلسله کې نه اوس به دا کو کنه ویډیو کو چې دا کی سمسته سره وشي او چې دا سره وکي زه موږ هم دا کو چې حکومت دې سره باقي مرسته وکړي په دې سلسله کې واچ کم حالت تاسو لیدئ شئ او بو تر بڑو بڑو پوردو دي واپس تلو لارو مکې ډېره ګرانه ده بس بند که پیره ښه